پدې کلاس کې به مونږه پوزیشننګ ګریډ اټمز زده کوو، یعنی چې کوم مونږ سره ګریډ اټمز دي هغه پوزیشننګ زده کوو چې څنګه کولای شو آرډرنګ وکړو. لکه مونږ سره په فلکس باکس کې چې یو آرډرنګ وو، چې یو اټم به مو بل اټم ته وړلو بل چې یو بل ته، نو پدې کې مونږ سره پوزیشننګ دی چې مونږ کولای شو هر یو ګریډ اټم چې مونږ سره موجود دی یو ځینه بل ځای ته انتقال کړو او چې چیرته مو خوښه وي همالته پلیس کړو. نو لومړی راځو که مونږ وګورو دلته مونږ سره یو ګریډ کنټینر موجود دی او دا مونږ سره ګریډ اټمز دي. دي کې دننه دا ټول مونږ سره شدي ګریډ اټمز دي. اوس از غواړم پوزیشننګ وکړم. پوزیشننګ نه مطلب دا دی دا لومړنی چې کوم اټم دی دا زه غواړم شپږم ځای ته راولم، شپږم ون ته ویسم، او یا دا دویم څلورم ته راوصل غواړم، څلورم دی دویم ته وړل غواړم، یا دا دریم پنځم ته راوصل غواړم، چې څه ډول زما زړه زه کولی شم د ګریډ په واسطه دغه کار ترسره کړم. نو د هغه لپاره مونږ سره چې کوم پراپرټیز راځي، نو لومړی چې د مونږ سره ګریډ رو سٹارټ دی او پسې ګریډ رو اینڈ دی، او د دې دواړو چې کوم شارټ هینډ دی هغه مونږ سره ګریډ رو دی، او بل چې د مونږ سره ګریډ کالم سٹارټ دی او بیا مونږ سره ګریډ کالم اینڈ دی، او د دې دواړو چې کوم مونږ سره شارټ هینډ دی هغه ګریډ کالم دی، او لاست کې مونږ سره ګریډ ایریا دی چې دا د دې ټولو شارټ هینډ دی، یعنی د دې دواړو او د دې دواړو شارټ هینډ مونږ سره ګریډ ایریا ده. نو زو او پر دې باندې عملی کار کوو چې څنګه کولای شو مونږ له دې څخه استفاده وکړو. نو دا زمونږ هماغه مخکینه فایل دی او پدې کې چې مونږ کوم کار کړیو د هغه نه علاوه نن راځو ګورو چې مونږ څنګه کولای شو پوزیشننګ ترسره کړو. نو که زه دا سیف کړم راشم براوزر ته، نو دلته مونږ سره فلحال په دې سیستم هر څه موجود دي. نو د پوزیشننګ لپاره زمونږ چې کوم ضرورت پیښیږي هغه به مونږ سره ګریډ لینس ته ضرورت پیښیږي. نو دلته تاسو اوس پوهیږئ چې زمونږ سره د ګریډ لینس څه قدر دی او په دې باید مونږ ولې پوه اوسو، ځکه چې مونږ کوم پوزیشننګ کوو نو همدغه شیانو ته په کتلو به مونږ دا پوزیشننګ کوو. نو مالته دوه کالمه اخیستي، زه درې کالمه غواړم چې ولرم. د هغه لپاره زه راځم دلته ما ټو پر لیکل، زه به دا درې کړم. نو په دې طریقې سره به مونږ سره درې کالمه شي او دوه روګانې به شي. وس از غواړم پوزیشننګ وکړم. پوزیشن نه مطلب دا دی زه غواړم دا اټم 1 چې ما سره موجود دی دا چیرته بوزم، اټم 6 ته بوزم. نو دلته لومړی چې کوم پروسیجر راځي چې کومه طریقه راځي هغه دا دی چې ته دا اټم 1 باید لدی ساحې نه موف کړي په رو شکل او دې ساحې ته راولي، او چې کله دې ساحې ته راوستو بیا به لدی ساحې نه موف کړي د کالم په شکل دې ساحې ته به راولي. چې د رو په شکل مونږ راوړو نو مونږ سره ګریډ رو سٹارټ راځي او ګریډ رو اینډ راځي، او چې کالم شکل ته وړو نو ګریډ کالم سٹارټ راځي او ګریډ کالم اینډ راځي. نو لومړی به مونږ دا چیک وو، دا به مونږ دې ساحې ته راوړو، دا مونږ د دې نمبر پر اساس راولو. زمونږ رو دې کې شروع شوی نمبر 1 دا دی، نمبر 2 دا دی، نمبر 3 دا دی، یعنی شروع زمونږ 1 نه شوی دی او اینډ زمونږ 3 دی. کالم چې زمونږ شروع شوی نمبر 1 دی ځکه دی، نمبر 2 دی ځکه دی، نمبر 3 دی ځکه دی، او نمبر 4 دی ځکه دی، یعنی زمونږ چې کالم شروع شوی نمبر 1 نه شروع شوی نمبر 4 پورې. نو وز غواړم چې دا ایتم دی ځی تراولم. نو زه ورته وایم چې زمونږ د دغه چې کوم ګریډ ایتم دی دی سٹارټینګ چې دی دی 2 نه وکا او وینډ دی 3 نه وکړه، نو دا باګز بدل تراشي. نو کدی لپاره کار کو نو زه برازمه ایډیټر ته دا کوم یو چې ته خوځول غواړی ماغه ته تراشي. نو موږ سره اټم 1 دی ته راځم او دې توې ما چې د کالم په سیستم سره ته بده سو کې ګریډ رو په سیستم سره ګریډ رو سٹارټ، او سٹارټ به کوم ځنه وي، سٹارټ به دې چې دی نور فصل دینه بلې 2 نه وي. نو زه تل کوم چې 2 کلس دا 2 لیکم سیو کړم او راشم ریلوډ کړم، نو زموږ چې کوم اټم دی هغه به اتومات 2 تخته شي. اوس دا خو مونږ سره دوه تخته شو، دا ګریډ چې روم غور کړ دا اینډ کول هم غواړي کې اینډ نکړي څه پروا نه کوي، خو چې کله بیا ته غواړي ریسپانسیو کړي دا ویب سټ، نو چې غواړي ستونزه درته رانی شي نو خبره ده چې دا چیک کړي اینډ کړي. کې اینډ نم کړي ستونزه نشته، خو بیا ځینې مسلې راځي نو ته به اینډ کې، نو اینډ به څنګه کې مطلب تا خو ته چې سٹارټ لدی ځینې شه اینډ یعنی ختم به کوم ځکه شغه به دریو کې شي. هغه لپاره به زولیکم چې ګریډ او رو او اینډ بورته ولیکم، اینڈ بیڈ چیرته شي، اینڈ بیڈ موږ سره 3 وکی شي. نو زور تلیکم چې 3 ته په شکل ریلوډ کړو نو فل حال څه فرق نه ورځيږي، خو دا معلومه خبره شو چې د دې کوزون کمپوزیشن د هغه نو شد دوه شروع ده پر 3 ختم ده، دا به عمل توي. نو رو شکل سره موږ دا د دې زنه راوخو سو دلته راوسو، اوس غواړو دا دلته راولو. نو دا چې دلته راولو موږ به د کالم وایزو، نو دا کوم ځینه شروع ده، دا د استریو نه شروع ده، ختم کوم ځکه دی سلورو کې ده. نو زبر اعظم چې د دې وکا اوس برازم اور طریق چې ماشي ګریډ
کالم سٹارٹ ستا چی کالم سٹارٹ کی گی کسو نمبر نبا سٹارٹ کی گی ده دریو نبا سٹارٹ کی گی نو چیز راش مرتا دریو لیکم او زر دا سیف کرم راش ملتا ریڈوٹ بانده کلک کرم نگو رو تو ما زمون چو کم ایٹم و حاغا دلتا راغه نو دا اینڈ کول هم واری اپشنل ده که اینڈ اینی که پروانه که خو مسئلی رازی چی کلی بیا رسپانسیف که تا مسئلی رازی خود تبا دا یقینی که چید بس دیدی هم دا غزیه ده سٹارٹنگ هم دلتا ده او اینڈنگ گی دلتا ده کدی تاوانی که مطلب دیدی اینڈنگ معلوم ده دا که دیش بیا چی ساہور لپیدا شی مخ کلار شی نو منگو تیوی چی نا پا هر حالی تبا هم دلتا اینڈ کی گی نو بیا بور تلیکو چی گریٹ کالم سو سالور نو سلور میولی کو دیدی چو کمزه و حقا یقینی شو چی دابا همزل تا مون سرا موجود دوی. نو پا دی دول مونگا چیکو پوزیشننگ کو. وست مثال داگا ایتم فور چی دی دا راوصل غوارم ایتم فایف زیتا. نو دیدی لپارا با مون رو وایس رازو. نو رو وایس رازو نو مطلب دیدی ایتم فور فیل حال چو کم رو دی حقا مون سرا ون که ستار دی و پا تو که اند دی. خوزه غوارم دا فیف تراشم نو چه فیف ترازی فیف پا تو ستار ده پا تری که انده. نوزه با دی تلی که ما چه ده گرد ستار چه ده با دو نبشی او اند چه ده حقه با دریو کشی. نوزه با دل تراشم کم یو خوزه ول غوارم فور. نو فور تا بز راشم. او دل تا بز دی تاوی اما گرد او بخیر رو گرد رو ستار. دلو با کوم جنا سٹارٹ کی گئی دو آونا نو دلتا دو آور تلیکم چکلز دا دو آور لیکم وراش ملتا ریلوڈ بانده کلک کرم نو تومات گورا فور دلتا را گئی و فیف حال تلارو نو از بدا مونگ اینڈ کوو هم نو بیا بورتا رازو لیکو چی گریٹ او رو او بیا لیکو چی اینڈ نو چکلہ اینڈ کوم جی که با اینڈ کی گئی نو اینڈ معلومہ خبر دا دریو کی با کی گئی نو زورتا دری لیکم چ نو زمون چو کم که داغا و رو سیستم حقا پوخ شو وز دا پا کالم سیستم که هم رو پوخ کول وارو زی کده سینه شی سبا ساها اضافه شی نو عدی خواتر آشی نو زور تاویه ما چه ستا رو خو ستار لدوانا شو اینڈ پا دریو که شو ستا کالم با کم زینا ستارت کیگی و اینڈ کیگی با کم زی که اغا بام تور تاویه نو کالم دیده یو نا شروع کیگی و دو که اینڈ کیگی نو نلتا برا شو تا باولی که گریت کالم ستارت ستارت یو نا شو او گریت کالم اینڈ او اینڈ پس ہوگی شو دعاو کی شو نو دی چکم زیده حاغام دلتا فکس شو بس دا دلتا مو سر پاد شو نو دی تاویل کیه گی پوزیشننگ چکلا مونگ یاو ایٹم را خلو دوبل ایٹم پر زیرا ولو او آرڈرنگ کو یا پوزیشننگ کو دی تاویل کیه گی پوزیشننگ نو دا مونگ سر اغا دوا مین پراپرٹیزو چی مونگ استعمال اول هم پا روکی دعاو هم پا کالم کی وز که احیانا مونگا غور شارٹ هینڈ استعمال کنو مونگ بس شیئے کهو نو مونگا لمرنه شارٹ هینڈ چه ده مونگ سر حاغا گریٹ رو ده نو گریٹ رو نا مطلب داره چه مونگا دا دو ویلیوز چه ور کلی دلتا دا دوار با مونگ دلتا پاس کهو نو لمرنه چه مونگ سر ستارٹ ده حاغا مونگ سر شده دو که ده نو چه دویم ویلیوز که تاسی با من که سلیشا چوه او اینڈ چه کم زیگی ده سلو رو دریو که ده نو که زو سراشم دا کامنٹ کرما او دا ریلوڈ کم نو گورا حس فرق نرادی اما غسی کار کی لکا سنگا چی مونگ سر حاغا بل کار کو سنگا چی مونگ سر حاغا بل کار کو دے ہم اما غسی کار کی ہم دا دول کازی کالم تم دا کار کول غام نو رازم لیکم ورطا گریٹ کالم او کالم زمونگ چرتا سٹار دے دریو کے سٹار دے انشور چرتا دے سلو رکی دے نو زور تلی کما چی سٹار دے چو دے دری دے او سلش با چی اور تبیو چی انڈ سو دے سلو رکی دے نو کزوز دا کالم ہم کامنٹ کرم نو سستون زن نرازی او زمونگا کار ہما غسی کی گی لکا مخی چکی دے نو گورا مونگ سر حس فرق نرازی نو پا دے طریقہ مونگ چیکو لدے شارٹ ہینڈ سا استفادہ کو ہم دا دول رازم گلتا او دلتا ہم مونگ سر چی دے گریڈ رو دے او رو مونگ سر کمزی که سٹارٹ شوی دا رو مونگ سر پا دو که سٹارٹ شوی نو دلتا با دو ولی که سلش باوار که ور تا بوی چین شوی کمزی که دا دیو که نو دا با مونگ سر بیا هم کار کهی او کراش مو تا گریٹ کالم تا هم ولی کما گریٹ کالم سٹارٹ شوی پا دو که ده ان شوی پا نا کالم چی ده سٹارٹ شوی پا وان که ده ان شوی پا دو که ده نو دا میولی کلو اس که دا دوار از کامنٹ کرم نو مونگ سر بس ستون زن رازی او شکم کار مونگا پخوا کهو هم آغا کار با مونگ سر دلتا اس هم که یو زمونگ پا دی سسٹم که بیس فرق نرازی نو مطلب دا شارٹ هینڈ دیو تاسو کولشی را دیسا ها استفاده ہو کرے نو دا خو مونگا مخ که کرو ماو کو رازو دا بیر تلری کهو او دام لری کوم نو دا بیر تا نرمال حالت تراشی او سی یو زل بیا کهو ترسو ستاسو ذهن که خکینی او دا تری چه ده زل تراوستل غوارم یا دا تو چه ده دل تراوستل غوارم هر یو چه تا خوزه اول غوار تا کولشی نو تا دا تو دل تراوستل غواری نو لمره با دیل رو گوری چه دل تا دا پا کم رو پراتا دا دی رو ستارت شوی کم زی که ده و دی رو اند شوی کم زی که دی رو چه مونسا ستارت شوی اغا پا دو که ستارت شوی او دی رو چه اند شوی اغا پا دریو که اند شوی نزبا دی دو ترازم ها او دو تا بزوی ما نو دل ترازم دویم تا او دویم تا زوی ما چه گریت رو
ورو په کوم ځکه ستارت شوې په دوه کې ان شوې په کوم ځکه ده په دریو کې ده نو که زاد سې ولي کوم راشم دلته ریلوډ کړم نو ګورو اتومات دوه دیز نه خته شو دلته راغې اوس دلته راوستل غوړ نو دې به د کالم هم مونږ ورکو د دې کالم کوم ځنه شروع شوې ده دریو نه ختم شوې کوم ځکه ده سلورو کې ده نو دا برا شو ته بولو کو چې ګریډ او کالم به ورته ولیکو کالم کوم ځکه شروع شوې ده دریو کې او ان شوې کوم ځکه ده سلورو کې نو سلورو مې ولولیکو چې کله ریلوډ کړم نو ګورو اتومات د مونږ سره دلته راغې نو په دې طریقه مونږ کولای شو له دې څخه استفاده وکړو کار ځنی واخلو نو دا مونږ سره خبره د تشي وا دا مونږ سره خبره د گریډ رو سٹارټ گریډ رو اند بیا که مونږ سره شارټ هاند او گریډ رو بل مونږ سره گریډ رو گریډ کالم سٹارټ گریډ کالم اند او شارټ هاند پکې مونږ سره گریډ کالم نو اوس دلته مونږ سره بل شی هم موجوده چې هغه ته گریډ ایریا ویل کیږي چې ویل کیږي گریډ ایریا او گریډ ایریا د ټول چې ده شارټ هاند ده نو گریڈ ایریا باندې چې تاسو کار کوي تاسو به دا ټول چې موږ سره سٹارټنګ او انډینګ دی هغه ټول به تاسو په یو لاین کې ورکوي مثال ما کار کوم دا 1 چې دی دلته راوستل غواړم نو موږ سره چې 1 راوستل غواړ نو 1 ته براشي نو موږ سره پراپرټی چې دا موږ سره پراپرټی گریڈ او ایریا دا نو دلته به تاسو څه کوي دلته به تاسو لومړی د رو سٹارټ لیکي او بیا به د کالم سٹارټ لیکي او ورپسې به بیا د رو اند لیکي او بیا به د کالم اند لیکي نو اوس دلته ګوره زه دا لومړنۍ راوستل غواړم دی شپږو ته نو شپږ رو چرته سٹارټ شوی دی دوه کې نو لومړنۍ موږ به د رو سٹارټ لیکو چې دوه کې سٹارټ شوی سلش با شوی او بیا به د کالم سٹارټ لیکو د دې کالم کوم ځای شروع شوی دریونه زور ته درې لیکم ور پسې به سلش وا چې بیا به د دې درو انډو لیکې نو د دې رو کوم ځای کې شوی دریو کې اور پسې به بیا تاسو د کالم انډو لیکې کالم کوم ځای کې شوی دی سلور کې نو زور ته سلور لیکم سیف او چې کلرا شو ریلوډ کړو نو زموږ چې کوم اټم 1 هغه چیرته راغی لاست ته راغی او لاست چیرته لاړو سر ته لاړو نو په دې طریقه مونږ کولای شو چې څنګه دغه مونږ سره موجود جدا جدا هغه مونږ په یو لاین کې لیکو یو بل هم کوو اټم 4 غواړم اټم 5 ته راولم نو زه به څه کوم اټم 4 ته برازم ځکه اټم 4 خو ځوم کړم نو زه برازم اټم 4 ته اټم 4 ته لیکم گریډ ایریا او گریډ ایریا کې لومړی رو سٹارټ لیکو چې رو د دې گریډ ایریا رو چې ته سٹارټ شوی نو دا چې تاسو سره غوښتم 15 تا نو چې 4 15 تر اوسه غوړ ته وګورئ د 15 دا رو کوم چې سٹارټ شوی نو رو 2 کې سٹارټ شوی نو تل براش ورته بولی کې 2 او کالم چې ته سٹارټ شوی نو کالم د دې 1 کې سٹارټ شوی دی نو تل براش ورته بولی کې چې 1 درج بواچې اوس برازي د دې رو کلوز شوی چې ته دی ان شوی هغه دریو کې نو دری بولی کې او د دې کالم چې ته ان شوی دی کالم چې دی دوه کې ان شوی نو دوه بولته ولي کې نو چې کله دا سیف کړی او راشي روډ باندې کلیک نن دوګار د دې خاطر راغې وغه بر لاړو نو دا مونږ سره پوزیشننګ خبره و چې مونږ څنګه کولای شو گریډ اټمز پوزیشن کړو دی یو ساحه نه بل ساحه دا او بل ساحه نه ساحه بل ساحه تاغه انتقال کړو